سلامونه استاده، سوای در پیښور خار مبارک خلکو ته. وعلیکم السلام یمی خان، مننه د کومه. پیښور خپل خار دی، څومره په مینه د ماښام ته ورتر غاړه وځي. چاوي د دې مازیګري نه بلا لارې تلي پیښور مازیګر بلا خبرې پکې دي چې بلا تاریخونه. خو تاسو به ګورئ دغه جهاز روان دی، دغه د جومات مناریخ کاری، دغه د خزانونو وطن دی. خوشبخته یو چې په دغه پیښور کې مازیګري کوو. کله کله دغه موقع په لاس راځي، دلته که هر څو کور نه لرو، دلته که هر څو لا هم خپل وس دس نه لرو، خو خدای پاک نعمتونه دي، رحمتونه دي چې دغه ښار را باندې ګوري او د دې ښکلا ته تب دي. دا د ښکلې اوسي.